استاذ مشي وقت ما بخير اگان قتل کو شخالد در تحر کلی بخیر علی وای اوندنی رپورٹ کا خبر ہے تر کو ائی سی سی ٹی 20 ورلڈ کپ با نن پ خطرناک پچ بانی کینیڈا او پاکستان مہا مخی اگو پاکستان نا میں چھو او بیلی نو تو ورلڈ کپ نا د باہر کے دلو ہم نا امکان نے اہم خبردار چھ پاکستان مسلسل د شکستونو ریکارڈ به هم جوړ کی خدنه میچ وبیلو د پچ کم پرڈکشنز دی هغه خلری ویدر رپورٹ سره باران پکشتا کو پک نشتا د سره یو تبدیلی هم امکان شتا کوچر ته سایم یو راشی ٹیم تا د هغه په ځای باندې مکم یو پلیئر دا بهر کیږي پر ټول به خبره تر کو په نیویارک کې جکم میچل لوبیدلی دی داغا بدرتا ہم بیما ایدی سرا پا میڈیا پا سوشل میڈیا بانے چی کم دا پاکستان پا بارا کی خبری اتری روانی دی چی را میچی او بیلو نو منگا دا نیو یارک دا پچ خبر او کو نو بیا منگا تنقید لک سیوا کو او دا غز تاستا زا نن پا دنینی ریپورٹ کے آغا ویما چھو منگا والی تنقید لگ سیوا کو لیکن چھو نیویارک چھو کم پچ دے نو آغا دیر خطرناک پچ دے سوگنا میں چونے چھو پیشوی دی دا اوٹول ڈیٹیل در تاوی ما ہم پدی رپورٹ کی نو ویڈیو را سرا پورا ہو رہے خاجی سنگ تاستا ماوی لکنے چھو آئی سی سی ٹی 20 ورلڈ کپ نن پا خطرناک پچ بانے پا کینیڈا پاکستان مخامخ کی گی نو تبدیلیاں موسم حوالے سرا پر ٹول بہ خبر اترے کو اول رازم جی دی طرف دا چے پ د نیو یارک چے کم پچ دے کاغذ تا منگ او گورو نو منگ چے کم اغا تنقید کو لگ سی وا کو دا خبر تا استما وکلا او اغا دا کن جی نیو یارک چے کم پچو نی نو اغا بانی کو منگا دو میچو نے صرف دا او گورو دو میچو نے سی دی چا اغا سنا چا پ اطمینان سرا اگا چیس شوی دی لکه زه تاسو ته ووایم نیویارک کې اولنی میچ چې کوم شوی د سریلنکا او د ساؤت افریقا ترمنځ سریلنکا 77 رنونه کړي او ساؤت افریقا په شپږو وکټو باندې هغه چیس کړي وو دویم میچ د آیرلینډ 97 رنونه باندې آل آؤټ شو او انډیا هغه ټارګیټ په دیرلسم اوور کې د دو وکټو په نقصان باندې چیس کو دا دو میچونه داسې وو چې دا څه نا څه په اطمینان سره دا ګټلی شوي وو دا چیس شوي وو بیا چې کله دریم میچ شوی وو په 7 جون باندې د کینیډا ټیم دا 137 رنزونه کړي وو په دې کې کامیاب شوی وو او آیرلینډ ټیم د 2 وکټو په نقصان باندې پوره ټیم دا آؤټ شوی وو دا صرف 125 رنزونه دی جوړ کړل 125 رن روڈ کرے یعنی 137 ٹارگیٹ ہو 125 پچیس روڈ شو سلورم میچ بیا پا 8 جون مانے شو دا نیدرلینڈ ٹیم 103 رن جونا روڈ کرے اوپر نہ ہوئے کٹو بانے ساؤت افریقہ دگا ٹارگیٹ صرف پا وہ بالا مخ کے دا چیس کو یعنی مشکل ہو وہ بالا تھی صرف باقی کلا بیا پا 9 جون مانے دا انڈیا اور پاکستان در منزا جکم میچ شو انڈیا ٹیم ٹارگیٹ 119 رنونه انډیا ټیم جوړ کړو او پاکستان ټیم دغه ټارګټ چیس نکو او وو وګړ په نقصان باندې 113 رنونه پاکستان جوړ کړو د دې نه بعد ساؤت افریقا شپږ وکټو باندې 113 رنونه کړو په جواب کې بنگلا دیش ټیم د وو وکټو په نقصان 109 رنونه جوړ کړو او کدیم میچ ته منګو ګور دا کوم چې بیګا شو او اس چې زه تاسو ته وایم نو په دې کې تاسو د پیچ حالاتو ته وګورئ ډی کاک 18 رنزونه جوړ کړي دي داشان ریزا هینډرکس په 0 باندې اوټ شوی دی مارکرم په 4 باندې او کلاسن 46 او داشان ډیوډ مالر چې کوم بیټسمین دی 29 رنزونه جوړ کړي دي نو دا د دې پیچ هغه رویه ده دې رویه ده نیویارک د اوسه پورې څومره میچونه شوی دی اگر لو سکورنگ میچونه شوی دی او سنسنی خیز میچونه دا شوی دی لکه دا تاسو ته ما وویل کنجه دومره رنزونه شوی دی بیا څومره په مشکل سره هغه
چیز شوی دی دو میچونه نسی دی چیگا پا اتمنان سر چیز شوی دی نور دیر جات پا مشکل سر او ندی چپکی ندی چیز شوی نو دا نیویارک دا پیچ دا غرویه دا نو سنگ تاستا ماوی کنن چیرا پاکستان تیم منگا تنقید کو او پا کار هم دی خلق خپا دی دا انڈیا نا منگا میچ گرده دی دی ساس گپ ندی خو لگ سیوا کو زکا چې د نیویارک د پیچ رویه تاسو ته ما وویل صرف د پاکستان لپاره نه ده نو دغه باندې تاسو موږ ته عام خپل رای رالیږلی شئ نن چې کوم میچ دی د پاکستان او د کاناډا ترمنځ چې کوم میچ دی نو پاکستان دا یو خبر یاد ساتئ چې لګاتار څلور میچونه د ټی ټوینټي فارمیټ دیو بیللی دي څنګه دوه په انګلینډ کې دوه شکستې خوړلې دي ټی ټوینټي ورلډ کپ په آغاز کې دیو تا شکست شوی دی پا دو میچونو کی او نن که پاکستان دا میچ او گردی نو پا تاریخ پا اولنی موقع کی بدایی چه پاکستان با دا یو پارمیٹ هم کسی بی پارمیٹ کی دا با پا تاریخ که اولنی موقعی چه دیو پا ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کی پا اولنی میچونو کی دری شکستو نو خوڑ دغه الری بیلی دی کنه صحیح شولا او یو بداشی په تاریخ کې بدا هم ولیکل شي چې په ٹی ٹوینٹی فارمیٹ کې پاکستان په ورلڈ کپ کې په اولنی درې میچونو کې شکست وخوړلې دا به هم په تاریخ کې راشي دریم طرف ته کوم ګور کینیډا ال لګاتار څلور میچونو بیلی دی خو په تیر میچ کې آیرلند ته شکست ورکو هغه خپل اعتماد دا بحال کو ما څنګه تاسو ته ویل کړم چې پاکستان ټیم کې یو تبدیلی هم امکان دی چینجز په کې راتلی شي دا زما ذاتی خبره ده داسې څه رپورټ نه دی راغلی یا څه خبره نه ده مخې ته راغلی خو دا زه خپله خبره سره کوم سپوز شاداب خان ډراپ کړی شي لکه کلم چې شکست وخوړلی شي نو بیا چینجز په ټیم کې راځي دا یو خبره یاد ساتئ نو سپوز کو شاداب خان دیو ڈراپ کئی نو یا عثمان خان ڈراپ کئی نو دغه پجے باندې بچو کر راتلی شي ہو سکتا ہے چی سائم ایوب تا دا موقع ہم ورکلی شو برحال دانه چی چوک انجر دی انجر ندی تمام ٹول لوبغاڑی دا بالکل پٹی انجر ندی بالکل برابر دی خو اگر چینجز خبر از سرپ کو دا باران خبره نو باران بالکل امکان نشته دی کمپلیټ ټول اورونه بلا لوبیږي د باران هیڅ قسم امکان نشته الله دې وکړي چې پاکستان دا میچ وګټي او چې دا میچ هم ونه ګټي نو بیا د ٹی ٹوینٹی ورلډ کپ نه د بهر کېدلو زه به دا ووایم چې کمپلیټلی هغه امکان هم شته دی لازمی ګټلې په ښه مارجن سره ګټلې روان میچ هم په ښه مارجن سره ګټلې او بیا اگر مگر قصه پکې هم ده برحال تاسو راته خپل رائے ضرور په کمنټس کې ولګوئ او د نمبر ته په شمال ریډیو باندې بال ټو بال کمنټري هم کوو هغه هم اورئ او خپل رائے راته ضرور په کمنټس کې ولګوئ ډېره مننه زما ویډیو لپاره مخ تېستوم کتل خوش په خورز الله پامان